بسم الله الرحمن الرحیم دا شمشات نړیوال ټلویزیون د دی دیني خبرونو او دلونو قدرمن لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی و برکاته رب العالمین دی وکړي چې ټول تر دې د مروغ او جوړ هوسا او د خپلې خبرونو سره وسي تاسو همدا شه با دیني خبرونه په مستقيم ډول اورئ نن مو د خبرون لپاره موضوع دا ټاکلی چې دعوت ال الله دعوت ال دین الاسلام څنګه باید وشي اصول څه دي دولونه څنګه دي څوک باید د الله دین ته بللو کې بلون کې یا داعی به کوم مواصفات ولري امید ده تاسو هم أخطل بوخطني زمون زمونسرة متراك. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، أدع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. وقال الله تعالى ومن احصن قولا ممن دعا الى الله دا چې زمون مقدس اسلام عالمی دین دی دي او دایمې تر قیامت مدد دی دین دي مزایا خوندونه په دې کې خوبياني هغه تر خل غور وراسي تر څو د قینات په لړۍ کې او د صحیح تشریح په سبب باندې خلق اسلام تراشي اسلام د زړه نه اومني اسلام چې د زړه نه اومنه بیا د زړه دی اسلام وستل بیا څه آسان کار نه دی نو داغه د پارا شریعت په اصول او قواعد ذکر کړی دي لمړی هغه څوک چې داعی وي دا داعی یا دعوت کوونکې اسلام ته د پخپله باندي د اسلام د صحیح نمندګي یو الګو نمونه وي یعنی اسلام د باندي پخپله عملی وي په خپل بدن کې اسلام عملي کړی وي د خبرو پانداس د سې د کړنو او د سې خبره د قول چې د دا د فېل او د عمل سره برابرې مثلا خلګ رابلی صبر چې اسلام د صبر او مواسات دین دی په خپل صبر نه کوي خلق او توای چې په لک څقینات د اسلام اصل دی په خپل په لک سبانې قینات نه کې خپل ډیر تلاش لري خلق تلاش دا دا او ته د خو ژوند او ساده ژوند د دا تیرولو ترغیب ورکي په خپل ډیر مجلل ژوند خو خو یې وغیله پاره تلاش کوي یعني د د کړنی او د د عمل ترمنز چې تفاوت فرق وي نو بیا دا صحیح داعی نشی کېدل او نه خلک دین ته په صحیح طریقه را بللی شي خلک قربان دي نقد کوي چې نه عمل د د او قول د د ډیر فرق دا اصل دی په دین کې رسول اکرم صلی الله علیه و سلم لمړنه داعی د اسلام دی لوې مسؤلیت رب العالمین چې وروسه راغې په ډېره ښه انداز باندې مخته ور. وره څنګه به چې وایل امغه عملو څنګه به چې د اسلام خوبياني او خوندونه بیانېدل هغه خوبياني پر رسول الله السلام کې وي وقول للناس حسنا خ خبرو کولو انداز زده کی ترخي خبرې زورنه تهدید تحقیر اسلام چه نه من راټل نو پنبی علیہ السلام کې نه وداشه یو کس راغی چې هغه ډیر لوی او د عزت خاوند ضما د ابن سالابا در ډیر د تجربه والا خاوند او څوک به چې مثلا مشکل کې او چا به تکلیف درلود نو د بازيني دواگانې ورمانوي لاغه بخکه ده نو هل مکو د دوما د ابن سالمته ویل چې دا به کال کې اوزل مکه معزمه تراته چې دلته یو کسته او د خپل اجداد او د نیکونو د دین او د عقيدي خلاف کې کته د باندې صدامو دواو کې دای جوړ شي رسول الله صلی الله علیه وسلم اورته خو دا د ما دمس علبا چی خبر نه درلو د حقیقت نه وایسمه ورغه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې او قتل د نبی علیه السلام په خپل د جسمی اطهار چو اخلاق مبارکه چو د دا اسماني دین یو نمونه و ژوندئ قران کریم او دغه اول باندې متاثر شو چې دا قوم چې وای چې دا مشکل لري تکلیف لري دا خونه ده بیا ور سره وغږی دا, سر دا ورته ویل چې غواړم مستاقم زرا لګلم تاسو مشکلي تاسو لپاره کمروقيه شريعه یا دم دعا وک رسول الله صلی الله علیه وسلم مرتوی چې ان الحمد لله نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علی دا خطبه مبارکه چې نبی علیہ السلام ارشاد فرمای د خو په ايده د خو خيار سره دوه ماده مثال او د د الفاظ چې واورده د مفهوم او معنی چې واورده خود نبی علیہ السلام انداز ډیر خل او ډیر انداز کې ورته ویل غوسانه ش ورته چې ته څوک چې ما دموي تحقير نکو توهين نکو هغه سره د قينات خبر او کړلا نو کله چې ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهدي الله فلا مضل ولا من يضل فلا هادي لا دا الفاظ چې ووره چې دا د الله حمد دی دا الله نه کومک غوښتنه ده داوت ته الله ته داوت د توحید د الله ته نو دا مبارک بیلته مسلمان کلمې ویل چې دا قینی خبره اصلن زه مریض ومه یو طبيب تراغلم نو خلک منتظر وو چې اوس به د پیغمبر په مقابل کې ودریږي او دمو دعا بو کی چې بیر تراغه نو خلګ ته ویل چې نه څه چې تاسو یاس نه ده زکه دلته د دعوت اصل په نبی علی سلام کې موجود اغه د اسلام یو صحیح ترجمان نو دا اصل دا ډیر ضرورت چې دابه دوش درنګ د دا یو داعی د لپاره دا ضرر دا چې لکه څنګه چې د کړه نه او خبره باید یو بل سره تفاوت اونل لري فرق اونل لري د د اخلاص ډیر مهم دی چیز د اسلام یو داعی دا او نمندې دلته به د شخصي منافعونه انسان تیرسي او ځان به د اسلام یو ترجمان وبلې ترجمان چې د اسلام شه بیا د په خلک کې اثر وی او خلخ ته دعوت کول شي همدا باز غزا او خوړی کله و سلام علیکم ورحمت الله مرحبا سلام علیکم وعلیکم السلام مہربانی پختنه موکه مولای شه ز پختنی بلل مرحبا شری پختنو کہ مہربانی مولای صاحب هم دا کوسې ټول مریضانه څو غدا واخلوږي چې ته هم ستول را دی مې دې په دربانه اختصاص څو دوا خو په وجهه ځوانم کا فائدہ وکیا غانو مه دا دا چې هغه مې مرتدې یا شپې خوب نه نیم او یو ورو کوي وانه سره خوب نیم دا څه نه چلی خو نو تاسو د سي شری پښتنو کوي ښه دا خو د مشکلاتو پښتنه دیو کړه ان شاء الله الله مې روان ده د موضوع ته راغړو ان شاء الله علاوه سره دا د دې موږ څه کیو مरावरونه درنګي دا چې کله اسلام په خپل ځان باندې عملي شنو بیا بل چا د پاره د دعوت کولو سره التا وجدان یا قلب د تاته اطمینان درکې چې تسہی روانه او که دا چې مثلا دعوت تی وی خو عمل صحیح نوي نو چې ځان لکینه بیا دی اغه ایمان دی اغه زړه دی اغه د ملامتې چې دا خو دی غلط کار وکړو اتامرون الناس بالبر وتنصحون انفسكم تاسو غبل چاته صحیح خبر او کړدنه کوي چې خدان مو ير کړې دي نو دا خو په حق لري چې دعوت تو کې خو مو اثر بنوي او دای با زانت زوريږي چې ګوره دعوت الاله قوم خو په خپل باندې پدې باندې عامل نه يم دا ډېر ضرورت دی کله چې یو خطيب یو مبلغ یو داعي پخپله مخلص وی عامل وی پدین نو alterations خلق هغه خاورې دونکو جوړې دلیشي او هغه ور باندې قلبا او دزرل کوم اعتماد کئ چې دا ايده خبر صحیح ده او کنا پخپله د عمل صحیح نوي نو هغه ور دونکو خو کاغ مجلس کې درته څو نه وایست جمعت غلی نهستی او اویخ په دې کې دا خبره کړې ده چې دا خبره خو زکه د منلو نه ده چې کدا ناروا کار وې د پخپله نکول او کدا خ کار چې مونږ ته وې کدا خ کار وې د پخپله کولې نو البته اسې وخت ظاهر شي خبره وشي خو د عمل په میدان کې آغ نه راشي او چې دلته دا پخپله د عمل په میدان کې راشي سومره کار کوي او رسول الله صلی الله علیه وسلم تڅه کسان راغلل په دابعیت او عقبہ مې نه کې چې کوم علاقه ده د مدینه منورې د او سعود خدزرت انصار رسول الله صلی الله علیه وسلم تراغلی ملاقات یې او نبی علیہ السلام د دوی سره د ملاقات نورستو اسعد ابن زراره ابو هیثم ابن طایحان طهمان عبد الله ابن رواحه د نور صحابه کرامو دۍ ته چې کله د دین خبرو وکړه دۍ ته د دعوت اصول خو د لاړل مدینه منوریت مدینه منوره کې دۍ سو وکړه او وګورو اړې کله سلام علیکم مېرحبا مېرحبا و علیکم السلام و علیکم السلام ورحمت الله څنګه ښه یې علالم خوشاله نصیب کا پختنه موکې مېرحبا دي زستا سغه غا غورم پختنه وکې اوري مېرحبا يا اورما زستا سواز اورم مېرحبا اアルバړی کا کستون زوا اډی کا پرېش بیا چې دوی کله لاړه المدینه منوره ته الته د لګ وخت د پاره دوه رکارو چې پراتونکو کلو کې بیا تر اویاو پورې کسان راغله د نبی علی سلام سره کیناستل وصول علی سلام ته دعوت ورکړ چې تاسو هجرتو کې لازم المدینه منوره یعنی الته د زمينه ورته برابر شه شرایط ورته برابر کړل چې اوس کولې شي رسول الله علی سلام الطلع شي درنګي په دې په زمين کې چې پخپل انسان کې دا خبره راغله په دویم لمبر کې ب بیا د اسلام خوبیاں په اړه بیان کې او د اسلام نه غیر چې نور څه دي او د هغوی قبایح به با بیان کې چې دغه دا نقصان د اسلام کې دا फायदा دا په پداسیو ادبې چوکاټ کې بیان کېدل شي ترسو ستا اوریدونکو ستا سامنے قانیش په دې باندې چې د واعظ مبلغ داعي چې څول دا یو حقیقت هغه منطقا قانیش د دعوت اصل اصل تشدد باندې کار نکې دلته د قینات انداز به ډیر واسي وي د عمر ابن جموح واقعا ذکر کو او به ګورو چالتا د سنگ قانیش چې اسلام ته مخ را و اورا اریکالو السلام علیکم bale mesh naw meharbani sadae shoma daram meharbani ta namawaisat khob asti bakhair bashin meharbani porse sh khodama tarakawam man yak sawal daram meharbani ya sawal ni ast nawaisat shoma khazdar niya ye dikhinam nisha همیشه میای ایت قبول نمیکنم پس میره خوب دیگه دیگه مالی سه دامی کس میگه میای بخشی گناه داره ای گناه داره یا نه خو با خیر باشین دیگه پرسان نداری بخیر باشین با برنامه باشین انشاءالله با جواب پرسشای شما برمیگردم دارنګ د دا عمر ابن جموح دا بیا په اوحت کې شهید شو د چکل د مسلمانانو احوال ولې د دوی کړنې ولې دلې ندې او بود درلوده دغه بيدیر نوازش کو اابه منزا صفاقو به بیا وایغت عبادت کو یوزل راغه کوړه یا دا چې د خبر راپورته شو په کور کې وې قتل چې د د بوت نشته ورپسې ګرځي تلاش کوي خپل معبود ورپسې ګرځي نعوذ بالله خپل خدای ورپسې چاته چې د سر په سجدګي دی هغه ترې نورښوې تلاش کوي ګورځو ځکه پروت پس په خاورو کې کړ پکل مردار د راوړل بیاه صفا کړې خې منځله کې نو ول عطر او خوشبوې به بناچول سجدي ورته بل ورځ دا کار بیا شوې بیا ورته وي چې ګوره تاسو سره تور نشته دا چې تاسو باندې سوګ راځي او تکلیف درته راسي ګوره معبود سره دسي چاته عبادت کیږي داغه ته د د هغه په دفاع کې ولر بیا تور ورسره دي چې سوګ راغوي وها نو بل ورځ توري سره بل ځکه پروت د په دیبانې قاني شي چې نه چاته چې موږ سر په سجدګ دو د دفاع قوت نه لري د اسیو پلاس جوړ شوی او قلبتو مجسمه د موږ د سر په سجدګ دو یو فکر او سوچ ورته ورسي او دا بیا رازي د رسول الله سلام حضور مبارک ته دربار د در رسالت او ایمان قا... دا سچې په دې باندې قینات وشه دا طرحه یا دغه نظریه چې دام ابن جموح ووایي چې د اېسن شي کوله قران کریم په سوره حج کې دا بیان کړي یا یوهناص دور بمسل فاستمعوله خلکو دا سې یو مثال بیانيږي غوږ ورته کوي ان الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا سو دا اغه سوک چې تاسو د داغې پراستش کوي اغه شیان اغه یو مچ هم نشي پیدا کوله مچ وان يسلبهم الذبا بشیئا لا يستنقذوه من او کم مچ راشي د دنه کم شې شی شیرینيانه چې تاسو سره مخ کې خې دی اغه تر نه واسي او آغا تختی همچ دوه اغه مچ دفاع نشي کوله مچ دفاع نشي کوله دو او فال طالب والمطلوب طالب او مطلوب دواړه ضعیف دي عابد او معبود دا رنگ چيده اسلام جانب مثبت چې کلهن اسلام مثبت ته او ته اسلام صحیح ترجمانو سېږي دا یو داسې دین دی مقننه چې هر مطالعه والا ته هر اوريدون کتاب داسې مقننه جواب قینات ورل جواب ورکې چې اگر رش اسلام اومني او په ایمان کې داخل شي نو هغه مسلمانان چې په غربي نړۍ کې کفرین نړۍ کې اوسېږي د هغوی کړنې باید دا چې التا کافران یا غیر مسلم د دوی د کړنو د اخلاقونه متاثر شي او چې اسلام واقعیا داس یو دین دی دا چې داس پیروان لري کا مسلمانان ال تدو کماریو کی چلو کی ناروا او تلاس واچي اغه کړه نه چې اسلام حرامې کړي اغه کای په خلاص لاس باندې نو دا یوازې نه چې دته نقصان وک د ټول اسلام ته ضربه ور کړل زکه دا د اسلام ترجمان والته غلط ترجمانی وکړه سمره له مسولیت یعنی دا یو سره فکرونه کی چیز خصه کو ما غازه خپل شخصی کار دی نه په اسلام کېстаў خړنا د اسلام نمایندګي او ترجماني ده نو په تا باندې او لوی آئین او دین هغه بدنامي کې نو ځکه ته تا مسؤلیتونه پښتنه کیږي نو ستاسو کړنې په خپل هوا یا په نور زایونه کې د پای دوي چې ته د اسلام صحیح ترجماني وکړې او ټول اسلام ستاسو په خاطر بدنام نشي اریکالو السلام علیکم و علیکم السلام وعلیکم السلام مہربانی ولر تا قیمونه دا شخصی نمبر خونډ ټلګرا چډیر کوشش ښا هغه نو تاتا شماره در کې تخنیکی همکار ان شاء الله العزیز درنګ چې کلا مسلمان صحیح ترجمانی د اسلام وکړه او د پلاس باندې څومره خلک دین تراغل دا ثوابونه بیا دومره نه دي چې په دې قلم ولیکل شي دومره زیات رسول اکرم صلی الله علیه وسلم علی مرتضا ته چ یو قسطه هو اسلام ترا واسطه کنستا پلاس مسلمان د سرو د سپینو خان او د خیرات او صدقین ته ته به تر دومره لوی فخر ته د اسلام او, او دومره لوی او عزمه غټ او صدقه تا او کړه چیلات نهید دا ترجمانی بيدوش مثلا جرير ابن عبد الله البجلي دا د خپل قوم مشر ده راغې د رسول الله صلی الله علیه و سلم حضور مبارک دا. او وی ویل چې زغوار میمان راوړم خپل نبی علیه السلام د سرڅه کار کوي دی وی چې زې ایمان راوړم همداغه بس همداغه واقعیه زموږ لپاره یو لوی درس دی اریکالو سلام علیکم بلې سلام علیکم وعلیکم السلام مرحبا نه پښتنه موکه ا مونږ څه د نفل کم کوم کله وخت کیږي خا نفل په کوم وخت کیږي او او صلوات احادن څه موشتې څه شي صلوات احادن خا مان نه استاسو بوختنې مورخسته جواب تر غو رسول الله صلی الله علیه وسلم د تخپل صادر غړی او تاواری هغه پیکینی ګورا او چې د ته د صادرا ور شو بیا د ناس صحابه توي چې عزتاكم کله چې تاسو تراش کریم مقاومین مشرد او قوم فاقر موه دغه احترامک لا مسلمان نه دی خو هغه د خپل قوم یو درن شخصیت چې کله د اسلام ترغه او د دوی د اخلاق ولیدل مسلمان شو عبد الله بجلی جرير ابن عبد الله البجلی لوی صحابی دی قدر مون لیدونکو لن داملرو چرتمزې مون سر پاتش بیا هم ستډیمه شي قدر مول دونکو اړیکو سره سلام علیکم bale علا سلام علیکم وعلیکم السلام مېرباني پښتونموک پولیسای یو وخت د تاسو د موضوعه خارجم د خو یو څو پښتون د تاسو راځي زنګ وکه ما څو لږه شماره مې نه وروښیږي نو مراباني درڅول زه پښتون لرم مېرباني پولیسای دا څه څه مې خوډه د زکر او دعا ځکه راوځي <elim> دا د خاص لیکور کې د شیطانۍ کې د معلوماتو او د مخه مخه خوښوي دي سره نه ولاره مکه او د سره یو ځای کېګه مو چې تاسو مسافر دبل چې تاسو ځنګ مو تر واخه نو دا تدیره خبر یوتا کی نو هغه ماګه کې چې ټول راځي نو جوړر کنهاسي ماګه تدې ګو کاخ فلپی عام دي نو لريرو ستر ټول <سؤال> سره یې خوین نو پای په دې کې ما ته تاګه شته نو دې تهای ما مړسه دا موږ او تاسو څنګه دې ګناګاری کې نه ګناګاری بچو نه دې ښه اوال نه اخلي نو ول څه څه ځخالره مې مام 900 کنا سوط مسافه د سزنګ ورته وختم ټلیفون را باندې کاټه کی بیا چې زنګ ووکه مو سان څه خبر ده څه ویل نه مې غواښته دوه ټیمه غواښته راته وخه کومه ځینې زختلاس د تقریرو مزختلاس زختلاس ځان تورکول زه نه مې غواښته نه څه نه و تاسو په ختنه مونږ واخستې ان شاء الله جواب ترا کړو نوچی جرير ابن عبد الله البجلي د رسول الله سلام دا کرنه ولي د لا دا د بهترین دعوت خو هم دغه درس په دې صحابه او کی راغه دوه عملان بیا په نور نړی کې دا عملیک دا دویمه خبره دا درېمه دعوه د دا هغه دوه وسایل او رسنې او د خاتونو پاړه باندې نبی علی سلام بیا باچاهان د وخت تختونې لګلې او پډیر خ انداز باندي اله عظیم روم اله عظیم کسرا هغه مشر د کسرات مشر د روم تا پخو القاب باندی خطونه لګلی اغه یي دعوت کړي دی بیا اسلام ته یو لوی یا بچا هی وداوی یو لوی سلطنت یو لوی حکومت هغه په خط باندې نقد نه درلوده خدای دعوت خوښ نشوکه متکبر نو کسرا د رسول الله سلام خط اغا چیرک د قیصر خلق خو چیرې نه کحو اغا تحول چراغ لدووی په مجلس کې جنجال جوړ شو خو دعوت طریقه د نبی علی السلام عجیبه و د هر چا د پاره هغه د اخلاق او د په چوکاټ کې کار کېده اوس د مسلمان مکلفیت د دا وظیفه داد دا. چې کوم ځوانان دي کا مرمن دي کا بوډاګان سپنګری دي دا ټول د اسلام ترجمانان جوړیدل شي د دې پښتنه بیا رب العالمین مونږ نوکي چې تاسو مسلمانان وای لیکن تاسو پکړنو باندی تاسو په دې کارونو باندی ډیر کافر متنفر سول د دین او دین قبول نکاو اغوی د دین د نقد د پار تاسو خطرناک عمل اغه ځان د پر دلیل او غرض زکه تاسو په ویل چې مثلا غیبت دا اسلام نه منیو تا هو کړه د لګيټول ورس او دارنګي سودا او دارنګي رشوت او غصب یعنی اسلام چې کوم محرمات اعلان کړي مسلمانانه په تاکي عملا هغه وی نو دلته د اسلام مخاليف یا غیر مسلم ستا عمل دلیل نسی کوم بار بارم دا وای چې اسلام داسې دین ده د مسلمان خراب کاری ده خو هغه اسین باندې غواړي او غوډه پاره دا, دا لویه بهانه شوه او لوی دلیل شو نو دلته د اسلام اساسات اصول او د اسلام اوامر د اسلام نواهی دا ضرورت چې ته په صحیح طریقې سره د مسلمان اسلام د پاره پیرو او ګرځې دا غو د اسلام ده حکم او پابند او ګرځې دا د دې سبب کې دل شي چې استاد دی عمل د دې کړنې په برکت باندې الله جل جلاله غیر مسلمانانو ته د اسلام هدایت او کې اوغه په اسلام کې داخل شي او دا تربیه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په صحابه او توا چې دا د صحابه مکتب داسې جوړک د دو دوی درسګه او د دو دوی تعلیمګای دا سه جوړ کړی چې دا سه هسته په کې اوروزلې چې په هرڅ کې دوی مقتدا او امام جوړ شو د منبر ترتیب او توخود د محراب اصول او توخودل نو هر صحابي هر تابعي هغه د منبر او د محراب چلون کښ د جهاد پسندګر کې اوی ته اصول قواعد بیان کړل خمو جهاد خمو بارس د تجارت د پاره اشخاص روزل پا دا دا او روزل د صداقت هغه اصلي چهرا د صحابه او په تجارت کې معلومه شو نو بهترین تجاران سول دی یعنی د دنیا د ژوند او د اخرت د دا ژوند لپاره د صحابه او ژوند د نمونه ده او دا مکتب دی دایو نظریه د دا رسول الله صلی الله علیه و سلم امید موده دی چې په اوس وخت کې مسلمانان د دین نه صحیح ترجمانی وکړي د ځان نشرو زمونږ نه ټول په دې مکلف دي علما دوی اهم رکن دی دی یو ټول نه مثلا یو عالم د بل عالم توهین او تحقیر کې پس اشاره پس خبري کوي نو طبعا دا عام ذهنونه دا جوړیږي چې دا پروانه کې دا خبره زکه کدا نارواونه دی علماء وبنو کوله درنګ متدين خلق وي مثلا هغه مانعين د زکات وي سره رحمی پکې نه وي خجومات کې پاول صف کې نهست نو هغه طرف منفي خلک سنجي چېاره دا خو څه ګناه بنينو زکه دا بزرگوار شخصیت تل موز کوي خو دې طرف کې دغه عامال او دا مرتکب کیږي کې دې شي د کې دومره ګناه نه وي نو د کې د ادخلو په سلم قافا قاعده هم داشه چې کاملند اسلام یو صحیح نمائنده او ترجمانه او دا په اثر کې ډېر اهم او ضروري ته کوي دا روي هغه باید خړنه داسې وي چې د نور دو پار اولګوي دا لرنګي مثلا بايان چې پر اسنوی کې راضي په میډیا کې راضي خاله رسنوی کې راضي او هغه د مسلمان پادرس باندې شرکیږي او هغه دا سوي چې د اسلام سره اړخ نه لګوي نو طبعا غیر مسلمان بوي چې د مسلمانان دي هغه خپل پیروانو ته هغه تصویر ورکي خپل رعیت ته هغه تصویر ورکي چې مسلمانۍ معنی ده چې ټول ناروايي د پدې کې موجود د تاسو سره اسلام رغبت لري نو صحیح ترجمان یو شو بس بیا نقد در باندې نه کیږي نو دا لوی مکلفیت لوی دی لوی مسؤلیت دی الله دې اومه تاسپارله او تاس یو کنتم خیره امه وکذالك جعلناكم امه وسط دا اومه وسط هم ده کده د دې هدف د پاره الله مونږ ته دا ژوند راکړی چې دا دین په صحیح طریقه خلکو ته ورسیږي او مونږ صحیح ترجمانان اوسې کو چې د قول او عمل مو فرق نه وي نظریه محمداوی فکر محمداوی سچ وای پاغې باندې عمل وکړي کمه غلطیاں چې وی هغه اعتراف ور باندې وکړه غلطیاں بالکل منکشتہ نو دا بالکل د اخلاق او نمونه جوړیدل شي حوصله برډباری صبر دعوت الاله تا دې سره تړلې دي اصبر دا صبر د کما صبر اول العزم من الرسل او ولل اعظم انبیاء چکم اوه ده وا دا غی عهدی د پوره کول لپاره دوی چکم مشکلات متحمل شوی دي ته هم متحمل شې رسول الله بار بار قران موږ ته مدا دعوت راکې نو د اسلام د هر رکن په اجرا کول سره د اسلام خوبيان اظهار کیږي او دا د دعوت اهم او ضروری فایده ده بس د مو هدف ده ازamong nastamam da da che tsanga ukawale shu pa sahi tariqa sara خپل خويند ورونه دا د اسلام د پاره لا زیات تشويق شي لا زیات دیور باندې عملو تر سو پوري دغه ټولنه وړه ټولنه او کورنه اصلاح شي یو کله اصلاح کله چې اصلاح خو ټوله ول سوالي ولایت او ټول هيواد ټول امت اصلاح کی د ی لار دا, دا هر چا مخالفت به بندوباری دا تنا زاند تکلیف نه بلکې کو ټوله قرنۍ ته ټوله ته حتا اسلام د پاره خطرناک ضربه جوړېدل شي دا ډېره مفصله عظيمه او لویه لړۍ ده نو ممکن پام دوم راکوم او اکتفا وک یو سم ځان سره اخیستې وي چې مونږ ځان عادي فکرونو کو بلکې موږ د اسلام د خادمانو په لړۍ کې د اسلام داعیان یو نو باید لومړی د ځان اصلاح بیا د جهان اصلاح لومړی اړیکا دا یو خورکی و د جواب تبراگرز ولبته خو بل اړیکې هم لرو مهرباني bale مهرباني اسلام علیکم مدنی شف وعلیکم السلام ورحمت الله قدم وروره مهربانی پختو نوم اغاګم اورم تاسو غږ زلرم مدنی سلام محترمه تاسې د چې ما د الرجی مسله ده واکسین مې شروع کړل او دغه نحنه اشتل لپاره واکسین هر هفته ورز نو دا لته روزه را روانه ده ما چې دا واکسین خو په وخت کې لني کیږي په را کوم لکه څه د جلد لاندې د کرن شته روزا خو به مله خرابې دي د خیر سره خداد سره کوم کیږي صرف واکسین د جلد لاندې تیریږي او صرف د پوسټه کې لاندې ده بس پروانه کې تاسو کولای شئ دا وکي مشکل نشته به ها چې شمانه ژوندې اوس ا لومړی اډی که د خورکو او شکور کې مریضان ډیر دی نو الله دې اور ته شفای کامل ورکي د مریضې لپاره خود دواړ خو یو دا چې د الله امتحانات په دې به درجه لوړچتې په دې باندې صبر دی او زکه مریضانو لپاره ډیر لوی اجر الله مقرره کړي دویم مرخه دا ده چې تاسو د خپلو پیسو د خپل عایداتو دا یو صحیح دقیق چیرنه وکړي چې دې کې به څه حرام او جنبی دا دویم مرخه دینه به ځان وساتل شي او که دا جنبی نو مریضې د الله پاک د طرف نه وی او په دې باندې اجر پیاور شي او دویم خبره ده خو به نو د خوب تعبیر خو مونږ ویلې دي چې هغه من ته اجازه نوې ځکا غ خپل اصول لري دویمه امریکا د دو یو خورکې وا البته په دری باندې وا گفتن کی خواستګار نمې ایت خوار عزیزې مشکل هاست و تور عموم قلت جوانان هم هاست و رواجهای کی هستن استوانې بسیاري اشخاص پورې نهستن او چون خواسته هی پول او پیسې و, و غیره است یعنی هیڅ کی حتممن خواسګار نه وي یا جادو سیاسي هرسي مثلا بخت بسته شده باشه ای رواجهای کی با اسلام درتزا داش در در جامعه ما هست واقعا بلکها پیسې اونجه خواسته میشه باس فرمایشات کی توان شکاس نه دراګی فرمایشه توې خواستا وې عادتای دور شانشاء انشاءاللہ ای موضوع بسیار آسان است باز ہم دعا اثر دارن شما سر کوثر یا این و کل کوثر بکثرت بخانی بخانی دعا کے علیہ سلام کردہ رب اِن لما ذلط علیم من خیر ان فقیر ارم بکثرت بخانی انشاءاللہ رب ذل جلال مہربان اس کی مشکل حل شو سوال دوم فروختانی محاع کے خانہ ماس یا چی میکنن یا یا وقت شانہ کردن ا ای باید فروختنه شچون جزو انسان اس و مسالې اس کې فروختنه اجزای انسان اله شریعت اجازه نه ته ځي خدداری وکړي بل پختنه د خورکی و چې نفل په کم وخت کې کیږي کی نفل په هر وخت کې کی کیږي د پنزو وختونو غیر د نماز دیګر منځونه بعد نفل نه کیږي دا یو او د مر پریوته په وخت کې دا دوا د سحر د مانځنه بعد نفل نه کیږي د مرخاتو په وخت کې دا صلور او د ګرمې کم ټیم چي دي چې زوال لانی شوې پدی دغه پنزو وختونه کې نفل نه کیږي نور نفل په هر وخت کې کی کیږي د مرخاتو نورستو تر زوال او مسپخین مانځنه روستو او د ماځیګر مانځنه مخ کې او د مسپخین مانځنه مخ کې کی. کیږي د ماځیګر مانځنه روسته بکوي د ماخام د مانځنه مخ کې نفل مکوې ماخام مانځنه ورسته نفل کوله تر ماخوتان ماخوتان مانځنه بعد نفل کوله تر شفق داغ پور تر چوجې سحر کېږي نفل د پارا ازادیت درنګي صلات حاجت هم د غسیل کړه دا نفل مونځه کوم وخت نفل کې دام کوله شي خو خاص وخت چې د ماسبخین مانځر ټیم وي او یا د شپې د تہجد په وخت کې صلات حاجت یا د حاجت مونځ د ورکاته د کې واقعا ثواب هم زیات دی او رب العالمین نو امید داده چې شرعي حاجه زمونږه را پورک ا بل اړیکه ده چې ذکر او دعا لپاره کم وخت تا کنه او د دعاګان لپاره اوقات دی چې کم وخت کې دعاخه قبلي کې مثلا نو د لپاره علما مختلف وختونه هم زمان او هم مکان خدا هر وخت کولای شي دعا د پاره خاص معنی نهسته مچ مانځنه مخ کې نهسته مانځته انتظار دعا کوي فرض منځو کې اور پسې دعا کوي منځ خلاص کې دعا کوي تهجدو کې دعا کوي قران کریم تلاوت دعا کوي هر وخت کولای شي مشکل نشي ا درنګ ذکر اسکارم کولای شي کم ذکرونه چوي تکول شي حتی اشبصانه کې دی ګو کا سوي باهلا به اندی ذکر چالان وی سبحان الله ذکر کوي کی الحمد الله کولش خپل کارم کوي او امغه مسؤلیت د کور کورنی هغه مختهوری په زوبانې ذکر جاری وي دا او بهترین همدا ده چې د دنیا کارونه مونږ د ذکر نه مشغول لکی رجال لا تلههم تجارت ولا بيع عن ذکر الله و اقامه الصلاه او دویمه پښتنه خو شکایت نو امید ده چې کوم د اسلام پرنګ کې رنگ شو نو خوخه د انګور سره انګور د خوخه سره مخالفت نکي دا چې مخالفتونه دي د اسلام له بیخبری ده هغه پدې نه پوي چې دا پر دې لور مې راوستي دا د عدل حقدار ده او دا, دا, دا پامدي امید چې د عدل تخاوند نو پامدي امید د خپل پلار کور پرې خې دل تراغله هغه دا اسلامي معلومات نه لري بیچاره اغه یو دیکتاتوري فکر کوي چې زوی عبدل تهاکمه موضوع دا خپل میرمن مثلا جدا او ساتمدي کې به دا یو ځانته خوشالي احساس کوي لکه دا د دې لپاره سخت عزم او جرم او گناه درنګ انګور دا فکر وکړي چې خواخي مشره ده او د دې احترام کوم او رسول الله سلام فرمایي چې مشران او دا احترام چې دا ضرورت بس مشکل حل کیږي دې سر قدر مولودون کو دا چې د نن خبرونه هم دلته پايته رسی تربيا هر چیت چیاس په لام سپارم سلام علیکم ورحمت الله تعالی لاله دلمو مننه